دوبار نسم دی وزیر تا نه مور ده مور ده مور ده دچا مور ورس ده زوی ده ما خرابه اما غدو کسان دي یاره کنه زوی ما دي مردو خو دو خوزی تور پتلی تارک عدید مور جی جی نی مور تارک جی مور جی نبی برینه می ورته ویشته ها دا څوک دا وزیر ده ګورم دا وزیر ده نبی ښا تاسو ورشي ما پریوي ما پریوي ما پریوي هم ځي کنه دا ما پریوي کنه یار هم دا وزیر ده نبی دې میچ کړه مې دې نبی یو یو شار دې یو یو شار دې تریما کی چوت تریما کی چوت تریما کی چوت حرامي صالح.